ها get external data من پرون اکسس کې هم خبرې وکړې همداسې چې اکسس نه څنګه ډیټا راخلو اکسس نه علاوه د ویب نه هم موږ ډیټا راواستو همداسې د ویب نه علاوه ټي ایکس ټي فایل چې کوم و د هغې نه هم موږ ډیټا راواستو اوس که چېرته داسې وي چې ادر سورسز وي لکه همدغه اکسل نه خپله ډیټا راخلو یا کوم بل سورس وي د هغې نه ډیټا راخلو نو موږ څنګه کولی شو هغه ډیټا راواخلو خو دلته د ډیټا راخیستلو لپاره موږ که چېرته راشو د کلیک کو فرام ادر سورس باندې کلیک کو او د ادر سورس کې که تاسو وګورئ دلته لیکل شوي چې امپورټ ډیټا فار انلیسټډ فارمیټ صحیح شو یو فارمیټ دی چې هغه انلیسټډ دی موږ سره دلته نشته په دې لیست زه هغې نه یو ډیټا سره اخلم نو زه به کلیک کوم چې څه وکړه فرام مایکروسافټ کیونی ما ته څه ډیټا ته راواخله کلیک کولو سره به تاسو ته ووایي چې ته څه غواړې صحیح شو ته کوم فایل غواړې چې دا ډیټا ترې راواخلې نو موږ سره مختلف فایلونه دي دلته اوس دلته لیکل شوي دي نیو ډیټا سورس دی نه نیو ډیټا سورس نه موږ سره ډي بیس بناو فایلز دي هغه راواله ډیټا بیس فایلز دي صحیح شو یا ایکسل فایلز دي هغې نه ډیټا راواخله نو دلته موږ سره څه دي لیسټز دي چې ته کوم ځای نه مطلب ډیټا زه راځم چې د ایکسل یو فایل دی هغې نه زه غواړم چې څه وکړمه ډیټا راواخلم چې څنګه تاسو په ایکسل باندې کلیک کوئ ډبل کلیک کول نه وروسته به موږ سره سلیکټ ورک بک په نامه باندې دغه کوم وینډو چې ده دا به راشي په دغه کې تاسو کولی شئ چې دغه کوم ډایرکشن چې دی دغې ډایرکشن کې تاسو هغه ایریا ورته وښایئ چې زموږ فایل پروت دی کوم ایریا کې پروت دی زه ایکسل فایل راخلم خو کوم فایل دی کوم ځای کې پروت دی نو موږ کولی شو دې نه او ورته وځم چې ډي فولډر کې یو فایل دی چې کوم ایریا کې دی دلته موږ کولی شو چې ورته وښایو زه به دلته یو فایل انتخاب کړم دا دې ځای کې مختلف فایلونه موږ سره لیست کړو تاسو ګورئ د ایریا کې او چې کوم فایل ما دې نه انتخاب کو که زه دې نه انتخاب کوم چې فار ایگزامپل دغه خالد نور یا ندیم دا مې انتخاب کو صحیح شو او دې نه وروسته کلیک کوم اوکې صحیح شو نو دلته موږ سره څه راځي شیټس راځي شیټس مختلف شیټس راغلي که دا زه ایکسپینډ کوم دې ساحې نه موږ سره دلته څه راځي ایگزام رزلټ شیټ دی همداسې که نور څه وي موږ سره دلته راځي صحیح شو شیټ کې نو دلته لیست اف ټیبلز وي د ایریا کې اوس که ستا څومره ډیټا دی نه پکار ده چې دی خو یې واړې کیوري نه مطلب دا دی چې ته کم ډیټا غواړې دیز نه غواړې که چې ته یو بل ټیبل داسې کریټ کړم چې هغې کې جدا جدا فیلډ نیم ټیبل جدا جدا نو موږ هغې نه کولی شو چې نیم لاست نیم او فون نمبر یا بل څه راواخله دی نه جسټ همدغه یو څه ټیبل جوړوم چې دا کمپلیټ ټیبل دی خو هغې نه دغه 3 څیزونه زما پکار نو موږ بیا څه کوو هغه دیز نه انتخابوو انتخاب نه وروسته څه دی خو یې موو کړه اوس کمپلیټلی ټول موو شو موږ یو موو کولی شو دیز نه که دا ایکسپینډ کړو یو موږ موو کولی شو صحیح شو موو کول نه وروسته کلیک نیکسټ او نیکسټ نه وروسته ته دا کوم دغه چې دی کالم چې دی که څه فلټر نه کوي درنه نه هیڅ نه فلټر پې نه کوم چې زموږ ډیټا دی کوم ځای نه کومه ښکاره شي کومه فلټرایزیشن دی وشي کومه ډیټا چې 200 نه زیات دی یا اے من راځي داسې فلټرایزیشن پې موږ کوو دیز نه کوو ځکه چې فیس فلټرایزیشن ته فعلا ضرورت نشته دا اوس ستا نومونه اسینډینګ او ډسینډینګ ته راولې که نه راولې صحیح شو اوس هغه ډیټا زما لږ صحیح نه ښکاري ځکه ما دا چک کړې نه وه خو بیا هم زه دا نیکسټ فارورډ کړم تاسو فعلا پرې پوه شئ دا کومه څه ډیټا ده ما خپله هم درلري نیکسټ او دې نه وروسته موږ کولی شو دا کیوري چې کوم اوس موږ جوړه کړله فار ایگزامپل موږ پکې یو 2-3 ټیبل یې اخیستی وي 1 2 3 نیکسټ ټایم کې بیا زه وایم چې دغه 3 ټیبل زما پکارېږي نو موږ به سیف کیوري باندې کلیک کړو همدا کیوري به څه شي موږ ته به دا سیف شي آینده کې موږ ډایرکټلی بیا ضرورت نشي دون لانګ پروسس وکړو هغې انتخاب کړو بس کیوري رن کوو هغې نه هماغه 3 ټیبل یې به څه کېږي رن کېږي صحیح شو نو دیز نه موږ سیف باندې کلیک کړو او کیوري به سیف شي دلته موږ کلیک کوو چې څه وکړه نه فینش یې کړه نو ډیټا به لږ شي وایي څنګه زه دا ډیټا پیسټ کړم تا ته ډیټا د پیسټ کولو لپاره د ټیبلز ولایم چې دا ډیټا ما پیسټ کړه پیوټ ټیبل خو جسټ ایز ا ټیبل ما ته دا څه کړه پیسټ کلیک کولو سره موږ څه شي دلته اوس هیډینګز دا و ښکاري تاسو ته هیډینګ صحیح نه و لیکل شوي نو ځکه هلته ما څه آیډیا نه وه چې دا څه دي که دې کې ما څه یو سلیکشن کړی یو سلیکشن کړی نو ما ته به ډیټا به څه راتله بیسډ آن دیټ کیوري به راتله چې کوم ډیټا ستا پکار ده ما ډیټا به راغلی اوس دلته وګورئ ډیټا کریټ شو که نه د ایکسل فایل نو فرام ادر سورس موږ څه کولی شو فرام ادر سورس موږ هم کولی شو چې ډیټا داسې
دې ساحې ته راولو. کلیر بھائی؟ دلته موږ سارټ اینڈ فلټر کې خبره کوو. سارټ اینڈ فلټر کې چې کوم خبر راځي الریډي تاسو ویلي سارټینګ کېږي اسینډینګ او ډیسینډینګ لیول ما خپل ډیټا جوړول. کله زه کلیک کوم سارټینګ کې به لږ غوندې خبرې کوو. صحیح ده؟ ګورې دلته که زه کلیک کوم چې سارټ کا یا فلټر کوم ډیټا نو دلته موږ کولی شو سمالسټ ټو لارجسټ راولو یا لارجسټ ټو سمالسټ راولو. اوس که دلته زه کلیک کوم د ایریا کې ماله چې څومره جیګا نمبره چا وړی هغه کس ما ته وښیه. دلته موږ کولی شو چې څه وکړو دا ډیټا هسې سارټ کړو. دا ټول نه لویسټ ویلیو موږ ته وښوده. که بیا زه دلته کلیک کوم نو موږ ته به هایسټ ویلیو وایي. صحیح شو؟ ګوره دلته څه راغلی 650 او که داسې بیا زه کلیک کوم ما ته به لویسټ ټو سمالسټ ټو لارجسټ وایي. نو سمالسټ به اول شي او لارجسټ به ټول نه کې لاړ شي. سمپل دی ویل دی الریډي. اوس دلته که زه بیا کلیک کوم سارټینګ کې دا ساحه موږ هم ویل ده چې obtain marks څه کا ویلیوز دي هغه سمالسټ ټو لارجسټ کا لارجسټ ټو سمالسټ کا. کلر ورډ کې موږ دا تفصیل سره ویلي وو یادم راځي. کلر وایس یې موږ سره سارټ کا. ایکسل کې هم د ایکسل کې موږ ویلو سارټ. دلته د ایریا کې موږ ویلو ښکاري سارټ اینډ فلټر همدې کې موږ دا ویلو. دلته راځو فلټر سمپل فلټر کې زه کلیک کوم فلټر بټن بدل درې شي ټول ته ښکاري فلټر بټن. دغه فلټر بټن سره څه کېږي فلټرایزیشنس کېږي. ډیټا ما ته وښایه د چا ډیټا وښایه موږ کولی شو دلته هماغه کسانو ډیټا وښایو چې دلته مثال ځلم چې که چېرته یو کس 1 2 3 4 5 کسان ما دا لر کړه دې ډیټا مخه نو ټولو کسان ډیټا وښایه. نو موږ ته به څه کېږي فلټرایزیشن کې ما کسان ډیټا به ښودل کېږي. یا که دلته پروینسز ذکر شوي د پروینس وایس ما د ډیټا ته فلټر کا. آی ټي کې یا زه وایم چې نمبرې چې آی ټي هغه کسان چې چا نمبرې 80 نمبرې یا ما کسان ما ته وښایه نو ماله به صرف وښایي چې یاره صرف دا کسان دي چې 80 نمبرې وړي. صحیح شو؟ نو موږ څه کولی شو سارټینګ کې داسې فلټرایزیشنس هم کولی شو چې فلټر کې دا کار وکړو. فلټر باندې انشاءالله پوهېږي. یا سره وایم چې ماله صرف هغه کسان وښایي چې څه دي پاس دي. کلیک اوکې موږ ته صرف پاس کسان ښودل کېږي. فلټر ویری سمپل دی ډیټا سمرایز کوي. موږ ویلي مو ده دلته د کلیر چې زه کله کلیک کوم نو کلیر سره به څه کېږي کلیر سره به کم فلټر چې وي هغه فلټر به کلیر کېږي. دلته ری اپلای په نامه یو کمانډ دی. دا ری اپلای څه کار کوي که دلته زه راشم او یو څه اپلای کوم دې ځینه چې سمالسټ ټو لارجسټ یا لارجسټ ټو سمالسټ وشو که نه سارټینګ. دې سارټینګ کې دلته 6,900 نمرې دي ما دا کړې 670 نمرې. 670 نمرې اوس ټول نه زیاتې نمرې دي. ما دلته څه اپلای کړی لارجسټ ټو سمالسټ. نو زه بیا دلته کلیک کوم نه څه ری اپلای نو ګورې 670 څه شو برابر. نو ری اپلای تاسو وکوئ هغه کم سارټینګ چې ما اپلای کړی و مخکې ما هغه بېرته بیا پې اپلای کړی و. نو څه چینجز تاسو وکړم هغه چینجز به بیا څه کېږي اپلای کېږي په هغې باندې. راځو دلته اوس خبره د ایډوانس ده. ایډوانس فلټر کې څه کېږي. ایډوانس فلټر کې که دلته زه یو ډیټا جوړه کړم ډیټا جوړولو لپاره به زه دلته راشم لږ دلته متوجه شي. صحیح ده؟ زه لیکم چې نیم کلاس او دلته لیکم چې فیس یا سبجیکټ لیکو یا فیس لیکو دلته کورس به ولیکم. صحیح شو؟ لیکو چې احمد علي صافی همداسې شفیق او اقبال باسط خپه نه شي که نه. دلته به راشو اوس وایو چې डी आई टी वाई दस मिसाल बी सी एस वाई द डी एल वाई दस मिसाल बे बी सी एस डी आई टी और डी आई टी. सही था? एडवांस सतर राजू एडवांस फिल्टर था राजू लॉस गोरे कजोली कम अच्छी 2000 दलता 3000 दलता 4000 दा से ट्रैक. सही शो दिस ना में 10 सेलेक्ट कंट्रोल सी दलता में पेस्ट को कंट्रोल वी और दलता दा पेस्ट को कंट्रोल वी. सही था? پوه شوې پې ګورې د پیسټ کولو نه وروسته که زه اوس دلته راشم او کلیک کړم د ایریا کې ما کلیک کو کلیک نه وروسته رالم ورته یم ډیټا او ډیټا کې ورته یم چې ایډوانس فلټرایزیشن ما ته وکړه. صحیح شو؟ ایډوانس فلټرایزیشن کې به تا ته وایي چې فلټر خو زه کومه خو زه کوم ایریا فلټر کې نو ما ته دا ایریا یې سلیکټ کړه.
صحیح شو فلټر چې وشو زه ورته وایم چې کرایټیریا رینج په کم څه مانته بیا ته هغه سرچیز کې زه وایم چې یاره ډیټا که چېرته فار ایگزامپل د اے ډیټا وه دلته که زه کلیک کوم ویټ وکړئ اے په نامه ډیټا شته که نه رالم دلته مې کلیک کو څه وکړه ماته ډیټا سرچ کا فلټر ایډوانس فلټر وکړه دلته ډیټا آلریډي سلیکټ شو سلیکټ نه وروسته کرایټیریا رینج کې به زه څه کلیک کوم وایم چې دا رینج دی دا کرایټیریا ده په دې کرایټیریا باندې ماته سرچ وکړه دې نه وروسته کری شي کاپي فرام ادر لوکیشن کاپي ټو ادر لوکیشن کوم لوکیشن ته به دا کاپي چې کله سرچ وشي سرچ نه وروسته به کوم ځای کې به دا ډیټا ښکاري نو د ډیټا کوم ځای کې شو کومه ګورئ موږ ورته څه انتخاب کړه موږ ورته دا ایریا انتخاب کړه چې دلته به څه کومه فلټرایزیشن دې ساحې نه کوم کرایټیریا ان رینج کې به موږ څه ورکوو کرایټیریا ان رینج کې به دغه ساحه چې زه چېرته سرچ کوم سرچ نه وروسته به زه راشم دلته کاپي ټو زه وایم چې دغه ساحه چې ما کوم سلیکټ کړې یم دې ساحې کې ته ورته څه کوه ما د ډیټا شو کوه دې نه کلیک اوکې اوکې نه وروسته څه وشلو موږ ته هماغه ډیټا چې اے ریلیټډ کوم ده هماغه ډیټا اوس که دلته زه ولیکم ایس په نامه چې کوم ډیټا سټارټ ده یا پوره نوم لیکم سرچ کوي نه سرچ کوي دا به څنګه کېږي دا فلټرایزیشن به بیا موږ سیم کوو بیا به راځو دلته به کلیک کوو ایډوانس فلټر ته به راځو ایډوانس فلټر نه وروسته به سیم کرایټیریا به انتخابوو او دې نه کلیک وکړې بیا موږ ته به دا ډیټا ښیي نه کېږي بیا به هېڅ نه راځي ډیټا به نه راځي ډیټا به نه راځي اوس که بیا زه سرچ د بي په نامه چې کوم ډیټا د بي سرچ کوم نو ګورئ نه راځي سرچینګ بیا نه راځي چې دا اټومیټیکلی باید سرچ راشي او بیا به موږ څه کوو ایډوانس فلټر او ایډوانس فلټر نه سیم کوم روټین چې دی به موږ تکراروو خو د دې مخنیوي لپاره موږ څه کوو دلته راځو ډیولپر ټیب صحیح شو ډیولپر ټیب کې به موږ څه واخلو دلته به یو بټن واخلو صحیح شو انزرټ کې دا څه ده بټن دلته کریټ کړه کوم ځای کې چې تاسو بټن کریټ کوئ ستاسو خوښه بټن ته نوم څه ورکړئ زه وایم چې سرچ په نامه دی ته زه نیم ورکوم صحیح شو او د دې ریکارډینګ څه کا دا ریکارډ هم سټارټ کړه صحیح شو سرچ کلیک اوکې ګوره دا بټن جوړه شوه که نه صحیح شو اوس زه څه کوم سیم پروسس به تاسو بټن سره زموږ نور هیڅ نوه کار نشته دی زه راځم دلته کلیک کوم چې ډیټا او ډیټا کې دې نه وروسته زه کلیک کوم چې ایډوانس صحیح شو او ایډوانس کې ما ورته څه وکړل دغه ټوله کوم پروسس چې شوی ده که زه کلیر کوم تاسو الریډي پوهیږئ که نه کلیر کوم دلته ما کلیک کو اوکې نو څه شو اپلای شو صحیح شو او دلته راځم دغه کوم ریکارډینګ چې دی دا څه کوم سټاپ کوم دې ځای کې دا ریکارډینګ سټاپ شو دا یو بټن وه بټن سره زموږ دا ریکارډینګ سټاپ شو دلته اوس که زه کلیک کوم چې څه لیکم ته وایم چې علي ډیټا ماته وښیه بټن باندې کلیک نو موږ ته به څه کېږي علي ډیټا راځي موږ ته شفیق ډیټا وښیه نو شفیق ډیټا کلیک شفیق ډیټا به موږ ته راځي دا څنګه داسې لاندې جمپینګ کوي د لوکیشن موږ لږ صحیح نه دی دغه کړی اوکې اني هاو نو موږ کولی شو چې څه وکړو دا څنګه وخوړل شو سرچ بټن کلیک کولو سره به څه کېږي زموږ هغه ریکارډ به موږ ته سرچ کېږي اوس چې سم موږ لیکو اب اټومیټیکلی سرچ کېږي زه شفیق نه لیکم زه وایم چې ډي آی ټي ریلیټډ چې څومره هم سټوډنټ دی هغې لیست ماته راکړه نو موږ ته به ډي آی ټي ریلیټډ څه دغه دی یا به راځي صحیح شو که بیا زه فیسز ریلیټډ چې ما سره چا 2000 روپۍ فیس یا هغه کسان ماته وښایه نو موږ سره فلټرایزیشن څه کېږي دې طریقې باندې کېږي نو تاسو کولی شئ دا بټن داسې کریټ کړئ نورې بټن دې سم ده اوس فی الحال دا مشکل ورته پیدا شوی ځکه صحیح ده نو ډېر سمپل دی صحیح شو موږ کولی شو بټن تھرو باندې بیا هغه فلټرایزیشن بار وکړو نو هغه کوم دغه چې دی هغې نه مخنیوی کېږي کلیر بھائی ښه دې نه علاوه اوس کولی شو فنکشن وته